بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سٹارټ کړی وو. په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې مونږه انهریټنس ته رسیدلی وو. په دغه نه بعد به بیا مونږه کوشش کوو چې دوه قسمه کنسپټ زه تاسو ته نور وښیم، بیا به دا کورس ختم شي. یو مونږ سره پولیمارفیزم چپټر دی، دا درته وکم. دغه نه مخکې مونږه دوه قسمه تاسو ته ما ویلي وو، به تاسو اوس وکړو چې مونږ په فنکشن کې که کنسټرکټر یې که فنکشن یې دوه قسمه کار کړی شو. یو یې اوورلوډ کولی شو، بل یې اوور رایډ کولی شو. اوورلوډ کې مونږ څه ویلي وو چې په سیګنیچر کې فرق راشي، مطلب چې کومې سیګنیچر وي. اوور رایډ کې څه شی وي؟ سیګنیچر به سیم وي، فنکشنالټي به ډیفرنٹ وي. نو دا به مونږ په پولیمارفیزم کې همدا شی کتل شي. اوس راځو په انهریټنس کې که تاسو خیال وکړو چې مونږ سره چې کوم د انهریټنس سینټیکس دی، مونږ سره یو کلاس دی فار ایگزامپل A، په دغه کې څه فیچرز دي کامن، دلته یې ما سره یو کلاس ما بل ډیرایو کړو B. دلته مونږ د کلاس په دریو طریقو باندې شی کولی شو، انهریټ کولی یا ډیرایو کولی شو د څه شي نه، د A نه. په دغه ځای کې که تاسو خیال وکړو مونږ اوسه پورې چې څومره اګزامپل کتلي مونږ شی لیکلی دی، مونږ پبلیک لیکلی دی. د پبلیک نه علاوه دا په دریو نورو طریقو باندې کېدی شي، په دریو واړو کې فرق دی. یو مونږ سره د پرایویټ لینک ته انهریټ کولی شي، دویم یې مونږ سره شی دا مونږ پروټیکټډ لینک انهریټ کولی شو. نو زه کوشش کوم چې مونږ نن دا درې وړه قسمه دا خو چونکې مونږ الریډي ډېر کتلی دی، خو زه به څه اګزامپل په دغو باندې تاسو ته وښیم چې ډیفرنټ پته درته ولګي چې دغو کې څه ډیفرنټ دی. نو زه به راشم اول زه چې کوم زه تاسو ته د پرایویټ انهریټنس یو اګزامپل درکړم. بل دا که دغه نه مخکې تاسو خیال وکړو چونکې دلته مونږ چې څومره میتډز هم دغه نه مخکې استعمال کړي، میتډز به هم ټول همیشه لپاره څه شی اخیستل؟ پبلیک هم اخیستل که نه. میتډ مونږ فنکشن ته یو. په انهریټنس کې ریکمنډډ دا چې فنکشن یې تاسو سره څه شی وي، دا پبلیک وي. په بعضې کیسونو کې مونږ مطلب دا ضروري نه ده، مونږ داسې کړی شو چې زه یو میتډ هم پروټیکټډ ولیکم یا یو میتډ هم زه پرایویټ ولیکم، خو نارملی چې پرایویټ ته کړو دا د یوزلیس کړلو، دا ته نشي استعمالالی. بس په دا بیس کلاس کې چې کوم کلاس کې د ولیکلو پخ کې به استعمالیږي، انسایډ د کلاس آوټسایډ د کلاس د میتډ ته نشي استعمالالی. دلته ما څه شی وکړلو، ما سٹارټ په ریورس آرډر کې نارملی مونږ اولنی دغه نه مخکې چې کومې مونږ کنونشن دی مونږ فالو کوو، مونږ به پرایویټ ولیکلو، که بیا هم ډیټا پروټیکټډ او پروټیکټډ به هم ولیکلو، بیا به هم پبلیک ولیکلو. اوس مونږ څه شی کوو، ما د پبلیک نه سٹارټ واخیستو. دلته ما نامه هم داسې ورکړله چې داسې مینینګفل نامه مې ورکړله. دلته ما یو میتډ جوړ کړو، دغه میتډ له ما څه نامه ورکړه، پبلیک میتډ. او دا دغه ته ما پبلیک څه ویل، ځکه چې دا د پبلیک ایکس سپیسیفایر نه لاندې په پیرنټ کلاس کې دی. په دغه کې ننه ما څه شی وکړلو، په دغه کې دننه ما یو میسیج ورکړلو، ورسره ما څه شی وکړلو، انسایډ په دغه پبلیک میتډ کې ما پرایویټ میتډ کال کړلو. بیا ما څه شی وکړو، پروټیکټډ میتډ مو ولیکلو. پروټیکټډ میتډ کې له پروټیکټډ نه لاندې ما ولیکلو، نو ځکه مو له نامه څه شی ورکړله، پروټیکټډ میتډ. په دغه کې ما دغه کې ته اني فنکشنالټي چې څه شی وغواړې دا پکې اډ کولی شي، خو مونږ کوشش کوو چې کنسپټ په سمپلیفای طریقې سره تاسو ته کلیر شي. په دغه کې مونږ څه وکړو، پروټیکټډ میتډ نامه مو له ځکه دا پروټیکټډ میتډ وکړه ایکس واي زیډ اني نامه ورکولی شي چې لږه مینینګفل نامه وي چې پته درته لګي. خو په لاست کې پکې مونږ د پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې یو پرایویټ میتډ اډ کړلو. دا که خیال وکړو دا ما په پبلیک میتډ کې دننه کال کړلو. څله؟ ځکه چې دا ډایرکټلی د دغه بریکټ نه بهر نه اکسیسیبل، نه ویزیبل، حتی چې دا په انهریټډ کلاس کې هم نه اکسیسیبل. پروټیکټډ او پبلیک په انهریټډ کلاس کې اکسیسیبلی. ما څه شی وکړلو، دلته زه اوس انهریټنس کوم، یو ډیرایو پرایویټ کلاس اخلم د څه شي نه، د بیس نه. دا ډیرایو پرایویټ ورته زه څه لایم، ځکه چې دلته ما میتډ چې کوم استعمال کړلو دا ما پرایویټ استعمال کړلو. طریقې کار د ډیرایویشن یا د انهریټنس ما کوم یو استعمال کړو، ما پرایویټ ایکس سپیسیفایر استعمال کړلو. په دغه کې نن ما څه وکړلو، د پبلیک لاندې ما یو خپل پبلیک میتډ ولیکلو. په دغه پبلیک میتډ له ما څه نامه ورکړله، پبلیک میتډ ایکسس. مطلب دا چې زه دغه کې میتډ ایکسس کوم میتډ کوم بره ما ډیفاین کړي دي. اوس دغه کې دننه مطلب په دغه کې ننه زه فنکشنالټي مونږ تاسو ته څه ووایي چې د کله چې مونږ سره په پیرنټ کلاس کې پروټیکټډ یا پبلیک ډیټا وي او ویزیبل وي په څه شي کې، په ډیرایو کلاس کې. نو دلته تاسو کتای شو پبلیک میتډ دا اکسیسیبل دی، ما کال کړلو. پروټیکټډ میتډ دا اکسیسیبل دی. اوس بره پرایویټ میتډ هم شته، که زه دا کال کم دا به مولا په دغه ځای کې ایرر راکوي، ما دا انهریټ کړی دی. اوس
په دغه کې به تاسو د دمره پته نه لګي چې دغه کې څه ډیفرنٹ شول دا خو الریډي موږ ته پته ده چې پرایویټ ډیټا ممبر موږ سره اوټسایډ دی کلاس ډایرکټلی اکسیسیبل نه او دا په انهریټډ کلاس کې نه اکسیسیبل نو په دغه کې په دغه پرایویټ باندې شی وشولو نو دلته که زه لاندې راشم نورمالي که تاسو خیال وکړو په تیر اگزامپل کې د پیرنٹ کلاس چې کومې موږ سره پبلک یا پروټیکټډ ډیټا وا پروټیکټډ خو په کلاس کې د نه اکسیسیبل وا او پبلک موږ سره اوټسایډ دی کلاس په مین کې اکسیسیبل وا موږ به څه ویل چې دا ځکه دلته ویزیبل ده چې دا د پیرنٹ کلاس پبلک ډیټا ده او کاپی شوی ده د چایلډ ته نو دا د چایلډ ممبر شو او د چایلډ ممبر پبلک موږ ته دلته ویزیبل وي اوس که تاسو خیال وکړو دا چې کوم د پیرنٹ کلاس پبلک میتھډ دی دا مونږ کاپی کړی نه دلته مونږ سره اکسیسیبل دی خو دلته به نه ویزیبل څه نه دی ویزیبل ځکه مونږ دا پرایویټلی کاپی کړی دی چې پرایویټلی د کاپی کړلو په کلاس کې د نه به ویزیبل وي او د کلاس نه بهر به مونږ سره دا نه وي ویزیبل دا د پرایویټ دلته تاسو وکړو زه به دا درته کمپایل کوم اول درته وښوم بیا درته یو کمپایلیشن نه بعد که څه مسله پکې وي مسله به ماته دلته په ایرر فارم کې راکړي که نه وي دغه نه به ایگزیکیوټیبل کوډ جوړ کړي دا چې شي کړو ایگزیکیوټیبل کوډ ته جوړ کړلو زه به راشم دا بس دغه نه رن کم چې رن م کړلو نو ما سره پبلک د بیس کلاس پرایویټ د بیس کلاس او دا چې د بیس کلاس پروټیکټډ درې وړه میتھډ هم کال شول څرنګه کال شول دلته دا فلو وکسو فلو ګوره مونږ چې وکړلو مونږ دا میتھډ کال کړلو دا هم کال کړلو چې دا هم کال کړو کنټرول دلته راغی یدو ځنم کوم یو میتھډ کال کړلو د پیرنٹ کلاس پبلک میتھډ هم کال کړو نو مونږ به کنټرول دلته یوسو چې دلته شی دی د پیرنٹ کلاس پبلک میتھډ کې شی دی دا میسج دی کنه چې دا بیس کلاس میتھډ دی دغه نه پاسم په دغه ځکه چې دا دلته ویزیبل دی دا فنکشن inside the class private data او private function دا visible وي په public کې نو په اوس کا دلته زه دا کال کام دا به مو سره دلته نه وي visible په private کې private چې کوم function وي دا په public method کې accessible وي نو دلته موږ سره دا accessible دی مو کال کړلو نو چې دلته د کومه functionality دا څه دی د parent class دا میسج اول به موږ سره دا راوشي که فور ایگزامپل تاسو یو چې اول د دا راوشي دا به زه ځنه کاپی کوم دلته بره به پیسټ کم پیسټ مکړلو ریکمپایل کم بیرن کم اول به مو سره دا میسج پرینټ کی چې د پیرنٹ کلاس پرایویټ میتھډ بیا د پیرنٹ کلاس پبلک میتھډ بیا به مو سره د پیرنٹ کلاس پروټیکټډ میتھډ چې کوم فارمیټ کې په کوم مطلب فلو کې تاسو وغواړو تاسو یا سې کال شو دا به کوم چې ایگزیکیوټیبل کوډ دی کوم سره ختم کړی منوي دا به زه ریکمپایل کم چې دا چینجز پکې راشي دا چینجز مې پکې راوستل ری رن مکړلو چې ری رن مکړو چې شولو پرایویټ مونږ پیل کړل نو پیلې پرایویټ پرینټ کړو به پبلک پرینټ کړو به پروټیکټډ پرینټ کړلو وخت پرایویټ په دویم نمبر باندې پرینټ کړو نو نورمالي مونږ سره اوس دا مونږ سره ټیک شو چې دا فلو مونږ وکړه دلته مونږ ګورو دا پبلک میتھډ چې دا مونږ سره چی کی نورمالي پبلک میتھډ د ډیرایو کلاس مونږ سره د ډیرایو کلاس په اوبجیکټ کې دا ویزیبل وي د پیرنٹ کلاس پبلک میتھډ دا په ډیرایو کلاس کې ویزیبل وي د په اوبجیکټ سره کله کله چې دا پبلکلی انهریټ شي اوس ګوره چې دا شی کې دا مو ځنه کمپایل کړلو چې کمپایل مکړلو په کمپایلیشن کې ایرر راوکړلو حالانکه دا پبلک میتھډ دی خو لاندې ایرر ورکوي ځله ځکه چې دلته مو ډیرایویشن میتھډالوجي کې شی دی پرایویټ نو په د پرایویټ په وجه باندې دا پبلک میتھډ هم په ډیرایو کلاس اوبجیکټ سره دا ویزیبل نه دی دا مونږ سره بنخ کوي بل چونکه ما د ټایم د کمی د وجه نه دا پری کوډ کړی وي کدل ته تاسو ته د اوبجیکټ ولیکم داسي اوبجیکټ ډاټ وغم نو په ډاټ باندې صرف د دوا میتھډ ښکاري یو د کلاس پبلک میتھډ د برانای او یو مونږ سره چی ښکاري یو مونږ سره د خپل میتھډ ښکاري نو دا بل چې کومې مونږ سره اډوانس میتھډ دی مونږ سره نه ښکاري چې نه دی ویزیبل دغه وجه نه چونکې مونږ دا چی کړی دی پبلکلی نه دی ډیرایو کړی بلکې دا مونږ پرایویټلی ډیرایو کړی نو دا به مونږ سره نه وي ویزیبل دا به زه بیرته کمنټ کم چې پبلک نه دی ویزیبل نو الریډي مونږ سره چې کوم دا پروټیکټډ دی پروټیکټډ به هم نه وي ویزیبل ځکه چې پروټیکټډ خو مونږ سره په ډیرایو کلاس کې دننه ویزیبل اوټ دا خو مونږ کلاس نه بهر یو کنه ګوره ډیرایو کلاس په دوزه ختم شوی دی دا زه اوټسایډ دی کلاس ګورم چې اوټسایډ دی کلاس ګورم دا به مولا په دغه باندې ایرر راکړي دا خو نورمالي که پبلکلی ته نه هریټ کیم دا ټول په دغه باندې ایرر کوي دغه نه ما کمپایل کړلو چې کمپایل مکړو مو ته چې دا پروټیکټډ میتھډ تاسو سره نه اکسیسیبل دلته سره نه اکسیسیبل ځکه چې پروټیکټډ صرف انسایډ دی ډیرایو کلاس اکسیسیبل دی پروټیکټډ ډیټا یا پروټیکټډ میتھډ مو ډیټا په ځای باندې میتھډ واخستو چې تاسو ته لګا اسانه شي نورمالي موږ سره سکیورټي فیچرز دی دا
موږ سره چې که زه وغواړم چې زه دا پروټیکټډ میتھډ اکسس کم نو دا به زه انسایډ څه شي کې لیکم په ډیرایو کلاس د پبلک میتھډ کې دننه به لیکم نو تاسو کتای شو په ډیرایو کې دا مو سره یو پبلک میتھډ دی په دغه کې دننه مو لیکلی دی په دغه کې مولا دا ډایرکټ نشم زه اکسس کولای دا مولا ایرر راکوي او پرایویټ میتھډ خو الریډي موږ سره اکسیسیبل نه وي په یو کیس کې نه اکسیسیبل یا پرایویټ ډیټا موږ سره ډایرکټلی نه وي اکسیسیبل نو دا موږ سره ولنه اگزامپل موږ په چی شي باندې په پرایویټ انهریټنس باندې وکړو دا به زه بند کوم بیا به نیکسټ